ديزل اللي ورد روز جاردين ديزل اللي ورد افتاف خاندي ديزل اللي ورد بوختو دي ديزل اللي ورد افتاف خاندي ورد جنكو دي تعليم دي ديزل اللي ورد افتاف خاندي ديزل اللي ورد ترقي دي ديزل اللي ورد افتاف خاندي ورد جراق دي ورد افتاف خاندي افتاف خاندي دي افتاف خاندي اللي ورد زنانو دي سهر تفارد دي او صرف او صرف دي افتاف خاندي ديزل اللي ورد مشري دي ديزل اللي ورد افتاف خاندي ديز اللاوتو د ټیکنیکل اسکولونو او د کالجونو دی او ديز اللاوت افتاب خان دی ديز اللاوت د ډیوی دی ديز اللاوت د افتاب خان دی اوټ د شهیدانو دی ديز اللاوت افتاب خان دی دا اوټو د افتاب خان دی د بزوی دی دا زماره پلار د نیکه پارٹی دا ديز اللاوت د ترکی دی ديز اللاوت د افتاب خان دی ديز اللاوت د آیس او د پودرو په خلاف دی ديز اللاوت آفتاب احمد خان شیرپور نرو بری او شنور ولی غاری خدا قومی وطن پارٹی غاری نرو بری او شنور ولی غاری